چې نبی علیه الصلاه والسلام په قیامت کې د خپل امت لپاره صفات کوي. د څو کسان بداسي چې هغه به جهنم ته تللی. پیغمبر علیه السلام فرمایلی یخرج قوم من امتی من النار. زما د امت نه به الله تعالی څخه خلک به جهنم نه راوباسي. بشفاعت زمار شفاعت دوجنا يسمون الجهنميين اغيت با جهنميون ويريشي ندانه چکن ندي با تزليل او ددي بس پکاوي کي خودي جهنميون مطلب بدای چي دي سره بدي خوشاله چې ګور الله تعالی مون د عذاب نخلاص کو جنت ته راوستو. بل مخ کې به يو حديث نه شو دي نه معلوميږي دا چې جهنم ته هغه سوګز چې چلوي ګناهونه کړي. پیغمبر علیه السلام به د اهل کبیر لپاره شفاعت کوي. ان عمران ابن حسین رضی الله عنه قال دا صحابی فرمای قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیه السلام فرمایلیو یخرج قوم من امتی زماد امتنا به یو قوم راوزی من النار جهنمنا بشفاعتی زما شفاعت دوجنا یسمونا یاغی بیادولشی الجهنمیین و جهنمیان سرا. استغفر الله.